Hai. Nga chal de abrak. La ji munga rautiu. O spogme da abrak te. O da spogme o da abrak papa de. O shata da spogme baigan nasti. Da ugora. Da light zantan ke. Da ugora. Da spogme ke na ta. Da ugora. Ta ke na spogme. Da ha sherde. O da da ugora da sokte gohero. Esbel. O da طيب دي هذا شعير مخكاري شعير لك لا مخكشا هذا رو داو غوري سشي دا داو غوري جي لكن لا تقول زاروانيو شكر باندي دابو Guru charta sarve marve guru kha mazedar ha tik shokana ha ha so walu sandal sand oh sandal ha oh qurbane ta so walu ha ha wata wa kawai kawai ah ha ha Da, da, abrac sau e abrac. Abrac ca sau alu? Voieva. A? Da, voieva. Voielu. Abracul iar voielu. A. A, ta sau e așa? Voielu. A? Voi? Șarmigi, așa, șarmigi iar. A. Ma, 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 spug me? Bă, ce e oare, mă, că vă că? A? La, اختر ته وای اخلي او نو تا خو زه سندل لالم وا ماتم سندل او ما ته پاپا ما خلي دا نو ګورا راځ ډیر دی ګرمیم دا ماما بینو نا خدي سم دی دا ما په لون ها چې حالا کې دلې ما الو ما زمونږه او کنه خوراکونه بکو کنه ان شاء الله واپس چې کور ته راشو هغه مزه دا چې څه پخ کړی شو یا بوخرو بار بوخرو خیر دی کور نه بابا او چټای بوا چټای بوا شو کوسه کې ټیک شو کنه هوټل کې ها کې اف سی تا کې اف سی کې مړه سغواړې پته نه لګی چې سرنګ په خیو ها دا وګوره ابرکا ته به سخري ای شرف روړو ای شرف روړو باندې چولې خیمه زیداری ملایي د کو می کو ورځو نه دی بچي دا ته په ګاډي کې ناس دی ایسی تا دا ته پته نه لګي پیزا یا برګر ا سیوان پیزا او برګر غواړي نو څه خیال دي تاسو کمنټ کې راته بیا وایې ها سپوږمې باندې سوخرو ها کمنټ کې جواب راکې ان شاء الله تعالی چې بیا بل ویزیت کو کنه نو تاسو کمنټ کې چې څه خبر یا غو په یو خورو دک شو لا کنه هغه پورې دې دی گزارو کی دک نه براکه کنه ا ا ابرا کو ا ا ها او سپوږمې سه ویا زه پیزا او اشره پیزا ها پیزا او ابرا دغه څه شو طيبه طيبه ها نو ته اوس ماته سالي سپوږمې سندل ماته ها بوتان بوتان علي مړه ګرمي ده کنه یار خازه کېلې ده ها کېلې کېلې داجی مونږه دوګوري جی ټریولینګ شروع دی ا او جی پاټک پاټک اشنا غره پاټک دا اشنا غره پاټک تلو رسیدو پاټک
وای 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 لا پپلا لا پپلا لا وای زنده لخر حالا دجی موږ سپومه ابراک شاپینګ وکړو او دا دی اوس دی وچ جوسکو دا جوسواله تا ولاړی دی ودل تما سره یار زیاته او شو ما سره زیاته او شو چې ما تاسو وګمې ویلې چې تاسو تاسو چپلې لم یو چپلې وانه غستی دغه خبره دا ده چې ګاډی ته زکې نه ولم او ګوره ما ته چې ګاډی ته به تکې نه ها او جوسکو جوسا جوس کې کرا امونه ته بنانا واله سکې او ابراکا ته کوم جوس کې ها بنانا والا وا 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 ابدا طيب سوي ها شيرا اگریوان بن کا یار اوگورا صداقت جوس لا ما تک بنانا حوالا بنانا داس داس داری جیزم جوس رالو شهیر شاید سپیکر کار کئی جوس رالو دانی سے لگا پیسی ہوتا اور خبر سکھاتا سو پیسی شو 1340 دادی ازانا ابراکا جوس کے انجائے یا پاک پل زومین کئی ہے بورے او زما چپلې تا چپلې ولي چار کې و سي ان جي نه کمپرسر خو یو چې دی هغه واده پاره داته په چارې کو دا دا پندې نو کو کمپرسر خو ستاسو په یکی کو په چار کې یو شی دی کمپرسر خو دې اندې کنه وو اشرو بس زو زو جره د دې پر ریموټ هم ملایوي شهیرا او ملایوي زو زو دا خیره خام زکو زرا برک